معجزات النبی صلی الله علیه و آله و صحبه و سلام د لسمی برخې منوالو ته السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلام ته یو عالم د یهود راځي، داسې پښتنې ځینکی چې دا هغو علم د چا سره نسته. ثوبان رضی الله عنه وایي، وایي زه د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره ولاړم، فجاء حبر من احبار اليهود، د یهود یو عالم رالی، غټ عالم و، سلام یې ول، السلام علیک یا محمد. ثوبان راته نوم مبارک وایي، ما ایسته کوو چې مه راځه مه راځه، وایي زه راته ولې مینه در پرېږدې، وایي ما ورته وویل چې تاولي یا رسول الله نه ووایه چې یا محمد یې ووایه، نو ته خو عقیده د رسالت نه پر لرې، ولې راځې؟ هغه یهودي وایي، ما دی په هغه نامه سره یاد کړي چې اهل د ده پر ده ایښی دي او خپل اهل دی په محمد سره پیژني. وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څه وایي، ان اسمي محمد الذي سماني به اهلي، زما نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم، هغه چې زه خپل اهل په مسما کړی یم، پر ما چې نوم ایښی دی د محمد نوم یې راباندې ایښی دی. هغه یهودي و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي، جئت اسالک، راغلی یم چې څو پوښتنې درڅه وکړم. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وایي، آیا زموږ څخه ستاسې پوښتنې کول او موږ هغه پوښتنې درته جواب کړو، دا به تاسو ته یو نفع ورسي؟ هغه یهودي ورته وایي، په غوږو باندې اورم، قبلوم یې. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک ورته پوښتنه کوه. فقال اليهودي، هغه یهودي ورته، اين يكون الناس يوم تبدل الارض غير الارض والسماوات، چیرې به وي خلک په هغه ورځ کې چې مځکه بدله سي، په دغه مځکه نه بدلیږي، د دې مځکې څخه مختلفه په بل قسم مځکه باندې بدله سي، چې د قیامت ورځ ده، انسانان به چیرې، مځکه به د مسو وي. رسول الله صلى الله عليه وسلم ارتويهم في ظلمة دا انسانان با پتورش باكي دون الجسري ما سيادو پلسيرات دلتا دوية تورش بيرات لنكي دي پر مجبان باندي دوية تورش بيرات لنكي دي الله جل جلاله دي ده غشبو رنارا نسيب كي ودا قيامات دورجي تورش بادا بلا دا پلسيرات تورش بادا. رسول الله صلی الله علیه و آله و صحبه و سلم فرمایي، وای پولیسرات به دومره تور شپه چې په دنیا کې ته غومره توروالی نسته، خو انسانان چې ورباندې پریوزي هغه به د ایمان په رڼا باندې، د چا به دومره رڼا یې وای لکه غرونه دومره رڼا، د چا وایي دومره رڼا یې یو لکړه اندازه قدر رڼا به یې لار به په معلوموي، د بعضو خلکو به وایي په دا بټه ګوته کې یو څه رڼا وي، چې څه رڼا سي روان به سي، چا رڼا ورکه سي وبه درېږي. نو هغه رڼا په عبادتو په نیکو اعمالو په ښو چمو باندې زیاتېږي، الله جل جلاله دې رڼا رانصیب کړي. الله دې موږ د قبر د تورې شپې څخه وساتي، الله جل جلاله دې موږ د قیامت د ورځې د تورې شپې څخه وساتي. په دنیا کې خو هر سړی کوشش کوي چې په رڼا کې ژوند وکړي، په رڼا کې زندګي وکړي. د قبر رڼا زموږ څخه ورکه ده. آیا موږ د قبر د رڼا دپاره کم اسباب پیدا کړي دي؟ قبر دومره عظیمه توروالی او توره شپه لري چې هیڅ نوه وړانګه د لمر، رڼا د سپوږمۍ، رڼا د چراغو نه درځي. هغه تنګ ځای، هغه تنګ لحد، په هغه کې به انسان رڼا له دنیا څخه وروړي. الله دې هغه رڼاوې رانصیب کړي چې قبر ورباندې ښایسته کېږي.
الله دې هغه طاعت او عبادت را نصیب کړي چې په قبر کې رڼا راته پیدا کړي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل، انسانان به په توره شپه کې وي مخکې تر پل صراط. بیا هغه یهودي ورته وایي، فمن اول الناس اجازتن، اول به چاته اجازه ورکړي چې راولاړېږه حساب ته؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم یا جنت ته راولاړ، ځي جنت ته داخلېږه. رسول الله صلی الله علیه وسلم الفقراء المهاجرین، هغه مهاجرین چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره را مهاجرین سول مدینې منهورې ته، او هغه بیا فقرا او مساکین و. که تاسو سیرت ته صحابه کرامو وګورئ، مطالعه یې کې واورئ، او انشاءالله که ژوندو درته ذکر بي ومکو او په حکایت صالحین کې مو بعضي سیرت ته بعضو مبارکانو درته وړاندې کړی هم دي، نور به انشاءالله په آینده کې هم درته راسي. صحابه کرام مبارکانو باندې څومره ستړیا وي، څومره تکالیف راغلل. یو صحابي مبارک کره څه نسته، وړه نسته.